د نیویارک په برونکس ژوبڼ کې حیوانات په کرونا وایروس اخته شوي دي. د ملي جغرافیا د تحقیقاتو له مخې برونکس ژوبڼ کې له دریو زمریانو سربیره څلور پړانګانو کې هم د کرونا مثبت پیښ ثبت شوي دي. په ورته وخت کې په نیویارک کې دوه پیشوګانې هم په کرونا وایروس اخته دي. تر دې درې اونۍ وړاندې په دغه ژوبڼ کې پر یو پړانګ باندې د حیواناتو له کورنۍ په کرونا د اخته کېدو لومړۍ پیښ ثبت شوې وه او په شپږو پیشوګانو کې یې نښې نښانې لیدل شوې وې. د برونکس ژوبڼ د وترنرۍ مشر پاول کالی وایي چې نادیه نومي پړانګ د کرونا تشخیص موږ ته وښوده چې حیواناتو ته هم له یوه نه بل ته دغه وایروس ورتلی شي. ویل کېږي دغه ژوبڼ د مارچ له شپاړسمې نیټې راهیسې د لیدونکو پر مخ تړل شوی او دوی په لومړیو کې دا پلان درلود چې د دغې حیواناتو تشخیص به هم کوي، ځکه پر وینا یې دا کار به په ژوبڼ کې یو لوی خطر هم رامنځته کړي. دا په داسې حال کې ده چې په نیویارک کې په دوو کورنیو پیشوګانو کې هم د کرونا مثبت پیښ ثبت شوي دي. له امریکا سربیره په هانګ کانګ، بلجیم او جرمنی کې هم په ځینو کورنیو حیواناتو کې د کرونا مثبت پیښ ثبت شوي دي. یوې چینایي روغتیایي موندنې ښودلې ده چې یوه پیشو کولای شي بلې ته دغه ناروغي ولېږدوي. څېړنو ښودلې ده چې انسان حیواناتو ته دغه ساري ناروغي لېږدوي، خو تر دې دمه د حیواناتو څخه انسان ته د دغې ناروغۍ د لېږدېدلو کوم شواهد نشته. د ژوبڼ چارواکي وایي دوی اوس په دې غور کوي چې ولې نور حیوانات نه دي نیولي، خو پړانګان او زمریان په کرونا وایروس اخته شوي دي. لا ډېر نور معلومات د خبریال پر بېلابېلو پتو وڅارئ.